السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم تاسو ورور تاسو ملګری تا خان امید دی چې تاسو ټول بروغ جوړی الله خوشاله او آباد ساته. ملګرو په دې ویډیو کې موږ تاسو ته داسې طریقه خایو چې څنګه کولای شئ خپل د یوټیوب چینل لپاره ویډیو ایډیټ کړئ. لکه مثال بل زه دا درکم چې خپل چینل لپاره ویډیو سازوم ایډیټ کوم په کومه طریقه باندې ایډیټ کوم. صحیح شو. نو دا طریقه موږ تاسو ته نن خودلې ده. که ویډیو مو خوښ شنه ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، فعال باندې کلیک کړئ زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول مخکې درځي. نو زه ویډیو طرف ته ټایم هم نه خرابوم. تاسو به زه خو چې ایډیټینګ کوم په کاینماستر کې کوم تاسو به کاینماستر ایپ ځان سره ډاونلوډ کړئ او هغه کاینماستر ایپ به سمپل تاسو اوپن کړئ. کاینماستر ایپ اوپن کړئ چې تاسو روی شو سلیکټ کړئ. نو دغه 16 باي 9 روی شو چې کوم د یوټیوب لپاره دا ټول نه مخکې تاسو په دې کې خپل انټرو راوخلئ. تاسو د چینل چې کوم انټرو ده لکه مثال درته زما چینل انټرو ته زباغه انټرو راوخلم. دغه انټرو چې کله تاسو اډ کړئ دغه نه پس به تاسو بیک شئ. تاسو کله شئ زموږ انټرو لاوله کې اډ شو. هغه نه پس به تاسو دوباره دلته کې یو انټرو چې کومه دغه د یوټیوب چینل لپاره انټرو ده، بل انټرو چې کومه دغه د خبرو لپاره ده. لکه څنګه چې زه ویډیو سازم دغه نه مخکې ایډیټینګ ویډیو تاسو ته خیم دغه نه مخکې تاسو خبره کوم چې دا ویډیو د دې په اړه کې ده. صحیح شو. نو هغه شانتي حساب کې تاسو یو بل ویډیو دلته کې مونږ اډ کوو. که تاسو یو ویډیو نه اډ کوئ خپل تصویران په کوم اډ کولای شئ، بیک ګراوند یو تصویر په کوم اډ کولای شئ. خو سمپل ما سره ویډیو د نزو زیات تر ویډیو یوز کوم. نو په دغه ځګنه بل ویډیو راوخلم دلته کې ما سره ده او هغه ویډیو بدلته کې سمپل اډ کوم. دغه ویډیو د زموږ سره صحیح شو. دغه ویډیو ما راوغسته په دې کې به موږ لاول سر تراش شو او په دې کې موږ دنه چې کم ځای پر موږ خبرې کوو. مثال ته کې 1 منټ لاول زموږ خبرې یا 1.5 منټ خبرې. نو هغه حساب باندې بدلته کې تاسو لاول کته شي ټرانزیشن دی. صحیح شو. مینس کې تاسو جیم پلس دایکن دی په دې کې تاسو یو ټرانزیشن ورکړئ. دا ټرانزیشن بلاندې ځان سره ګټ مور تراش شي نیټ باندې کې دا ګټ مور د ګټ مور باندې بکلیک کې دا ټرانزیشن ور ډاونلوډ کړئ. چې کلم ټرانزیشن را ډاونلوډ کړئ هغه نه پس بدل تاسو یو ټرانزیشن چې کوم دی هغه بدل موږ ورکو. صحیح شو. تاسو ویډیو اډیټ کوئ نو د مخ سره به سره ټرانزیشن ورکوئ، په اخر کې بیا ټرانزیشن چې کوم دی هغه مزدار نه راځي، ویډیو تاسو غونډه خرابېږي. نو لکه دغه ځای کې اوس موږ ټرانزیشن ورکو دغه کار زموږ وشو. صحیح شو. دا غنه پس به تاسو چل کوئ چې په دغه ویډیو باندې تاسو आवाज اپ کړئ. دا کومه دوه ویډیو ده چې کله چې आवाज اپ کو په دې ځای کې به تاسو اوس دا چل کوئ چې دې کې تاسو ته د ریکارډینګ آپشن راځي. په دغه ځای کې موږ خپل وایس ریکارډ کوو. نو خپل وایس به ریکارډ کړئ چې کومه سکرین ریکارډینګ چالو دی نو وایس زموږ چې کوم دی هغه نه ریکارډ کیږي. صحیح شو. تاسو په دغه سٹارټ باندې کلیک واخلئ. په دغه ځای کې خپل وایس چې کوم دی هغه ریکارډ کړئ. لکه تاسو زه وایم کنه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، زه متا خان پلانې پلانې. صحیح شو. نو دا ویډیو د دې په اړه کې د دې په اړه کې دا غځه پر تاسو کوم ځای په خبر را لې دا غځه پر تاسو خبر ویډیو بیا فالتو یې ست ډیلیټ کړئ. صحیح شو. ټایم ټو رائټ اپلای هډ باندې کلیک کړئ. دا غته فالتو یې ست ډیلیټ شو. چې کله تاسو فالتو یې ست ډیلیټ کړئ اوس مثال درکو بده کې تاسو اډیو خپل او زه اډیو راخلم تاسو ته زخمه لکه ما سره ځکه چې اوس اډیو نه ریکارډ کیږي په دغه ټایم کې. نو ځکه چې سکرین ریکارډینګ چالو دی نو زه به دې کې نه یو اډیو دا راوخلم. دا اډیو ما چې کومه اډ کړم. چې کله تاسو اډیو اډ کړل تاسو کته چې دا اډیو موږ اډ کړل تاسو لکه مثال درکو ما اډیو اډ کړل تاسو ورته تاسو خبرې کړې هغه وایس به. صحیح شو. دا وایس بیا موږ اډیټ کوو. په دا وایس باندې کلیک کړئ. نو اوس دا ځګي باندې تاسو کلیک واخلئ. دا وایس چې کوم دا موږ اډیټ کوو په دې کې بلاندې لاړ شئ او دلته کې سټوډیو دی. په سټوډیو باندې تاسو سمپل کلیک واخلئ. دا سټوډیو دی. صحیح شو. په دې تاسو کلیک واخلئ. هغه نه پس تاسو بیک شئ لاندې براشئ. دغه یو اپشن چې کوم دی دغه یو پسې آن کړئ تاسو. صحیح شو. تاسو وایس چې کوم دی هغه صحیح شو. کته چې تاسو دغه وایس چې کوم دی هغه ایډیټ شو. هغه نه پس که تاسو وایس سلوي نو تاسو په وایس باندې आवाज بلک تیز کړئ. صحیح شو. نو دغه پر د سپیکر د اپشن په دې کلیک کړئ. دغه وایس بلک تیز کړئ. دغه صحیح आवाज به تیز کړئ. که سلوي نو والا او که سلو نه خبر برابر نو بیا باندې تیز او ځکه چې بیا تاسو تیز کړئ نو هغه ډیر زیات خرابېږي. هغه نه پس چې کله دغه تاسو دغه کارو شو هغه نه پس تاسو کړئ چې دغه ځای کې دا وایس چې کوم تاسو خبرې وکړئ دغه ځای پورې اپالتو څه وس په ویډیو کې ډیر دا پالتو څه به موږ اوس کټ کوو. نو په دغه وایس باندې کلیک کړئ. دغه په حساب سره دغه پالتو څه چې کوم دا به ټایم ټو رائټ اپلای هټ کړئ. په دغه باندې کلیک کړئ پالتو څه ډیلیټ کړئ. زمونږ خو چې کوم دی دغه یو کار زمونږ دا وشو. صحیح شو. بس باقي پاتې چې کوم دی په دې کې اوس ته خو سکرین ریکارډینګ مونږ اډ کوو. کوم سکرین ریکارډینګ چې تاسو کړی وي شاته مو طریقه ښودلې وي چې را پلانې کار ریسو کوي داسې کوي لکه څنګه سکرین ریکارډینګ تاسو اوس اډ کوئ. نو هغه سکرین ریکارډینګ اوس موږ د دې ځای نه سمپل سکرین ریکارډینګ راخلو. صحیح شو. نو سکرین ریکارډینګ د لاول به تاسو په میډیا باندې کلیک اخلئ. جوړ په بیک ګراوند چې کوم دی بیک ګراوند کلر به چینج اډ کوئ. صحیح شو. دغه ځای کې به بیک ګراوند باندې کلیک کړئ. تاسو خو خلک دې ځای تاسو کوم یو کلر راخلئ. نو زه به دلته کې چې کوم دی زیات تر سپین کلر یوز کوم. نو دغه بیک ګراوند باندې کلیک کړئ. سپین کلر زه یوز کوم. تاسو یو کلر یوز کولای شئ. هغه هر څه خپل خوښه ده. دا سپین کلر به تاسو یوز کړئ. چې کله سپین کلر یوز کړئ دا به غټ کړئ چې څومره تاسو سکرین ریکارډینګ کې. صحیح شو. نو دا تاسو دې څه غټوي تاسو ته پته نه لګي چې زموږ سکرین ریکارډینګ څونه دی. تاسو په دغه ځای کې ډیسکار وکړئ چې دې لا بل اول تاسو دلته کې
دغه ورکوي ټرانزیشن چې کوم دی ټرانزیشن به تاسو ورکوي دغه پلس په ایکن باندې به کلیک کوئ لاول به دله ټرانزیشن ورکوي تاسو کتلی شئ دغه ځای کې زه ټرانزیشن ورکوم دغه ټرانزیشن ولما ورکو دغه ټرانزیشن چې کوم دی تاسو ګیټ مور را ډاونلوډ کړئ چې کوم ټرانزیشن ورکو په دې ځای کې به تاسو اوس خپل ویډیو په کوم ځای کې اډ کوئ اوس تاسو کتلی شئ په دغه ځای کې د ټرانزیشن دغه شان روان دی صحیح شو تاسو کتلی شئ په دغه ځای کې سپین کلر تاسو کتلی شئ دا چالو شو اوس موږ سره په دغه ځای کې به ویډیو سټاپ کړئ او دې ځای کې تاسو په لیر باندې کلیک واخلئ خپل سکرین ریکارډینګ به راواخلئ کوم سکرین ریکارډینګ چې تاسو کړی وي کله ما سکرین ریکارډینګ راواخلئ دغه سکرین ریکارډینګ د موږ سره تاسو کتلی شئ د موږ سره دغه دې کې تاسو اول داسې چلو کوئ چې لاندې ولاړ شئ کراپینګ ته او په دې ځای کې تاسو دغه کراپینګ باندې به تاسو کلیک واخلئ او دغه نه پس چې کوم دغه دا ځای نه به تاسو کتلی شئ دغه ځای کې فالتو حصې چې کوم دي د سکرین ریکارډینګ خوا دا به موږ کټ کوو په دغه طریقه باندې به تاسو فالتو حصې کټ کړئ صحیح شو صحیح په حساب سره صرف خپل دغه سکرین ریکارډینګ منځ کې دغه پرېږدوئ چې دغه پرېښودو د هغې نه پس به تاسو بیا داسې چلو کوئ چې سمپل به تاسو په دغه ځای کې دا لږ راغټ کړئ دغسې چې څومره تاسو خپل ویډیو په حساب سره راولئ دغه لږ راغټ کړئ دغه به آن انیمیشن چې کوم دغه به ولور کړئ دغسې صحیح شوه چې کله آن انیمیشن وکړو د هغې نه پس به تاسو بیا دا چلو کوئ چې په دغه ویډیو باندې به تاسو سمپل یو پیر کلیک د په ویډیو نه سوري تاسو کتلی شئ دغه دیو خبره شي او دغه سکرین ریکارډینګ چې کوم دی دې سره په حساب سره به دغه خپل سپین کلر چې کوم دی بیکګراوند دا به غټ کړئ صحیح شوه نو دا تاسو لږ لږ غټوئ او ستاسو سکرین ریکارډینګ غټ وي نو دا تاسو نه ډېر ټایم اخلي تاسو به سره سمپل داسې چل کوئ چې په دې کې به تاسو دا د خپل دوه ګوتو په ذریعه باندې دا وړوکی کوئ صحیح شوه دا کم ټایم لاین چې دی دا به تاسو دغسې وړوکی کوئ دوه ګوتو په ذریعه باندې چې کله دا تاسو وړوکی کوئ دا تاسو بیا داسې غټوئ نو تاسو ډېر ټایم نه خرابوئ دا بیا زر ځي صحیح شوه دا تاسو بیا دوه پیرې چې داسې راغټ کوئ بس تاسو بیا رارسي دا خپل ویډیو په حساب سره وایي تاسو کټ کړئ هغه نه پس به اول سر ته بیا راشئ بیا به واپس دوباره غټ کړئ په خپلو ګوتو په ذریعه باندې ټایم لاین چې کله غټ کو په دې ځای کې به تاسو اوس داسې چل کوئ چې په دغه لیره به کلیک کوئ هغلته په دې افیکټ باندې به کلیک واخلئ دلته به یو بلر افیکټ چې کوم دی دغه بیسیک افیکټ چې کوم دی په دغه به کلیک کوئ یو بلر افیکټ به تاسو راواخلئ چې کله بلر افیکټ راواخیستو په دغه ځای کې تاسو دغه لاندې افیکټ باندې به کلیک کوئ دا افیکټ چې کوم دی دا به تاسو غټ کړئ د خپل ویډیو په حساب سره لاول به دغه سیټینګ کلیک کوئ دله به سیټینګ وکړئ دا به لږ رازیات کړئ دغسې 5 پورې هغه نه پس به تاسو کوم دی دغه فول سکرین کوئ دغه بلر دغه چې کوم دی دا به تاسو په فول سکرین کې راولئ چې کله په فول سکرین کې راوځي دا تاسو خپل ویډیو په حساب سره غټ کړئ صحیح شو دا کوم ځای کې چې سکرین ریکارډینګ چالو کېږي دغه ځای نه والا تر اخره پورې چې سکرین ریکارډینګ په کوم ځای کې ختمېږي دغه ځای پورې به تاسو دا بلر افیکټ چې کوم دی دا غټ کړئ صحیح شو نو دا موږ په دغه طریقه باندې راغټ کړو دا ویډیو دا تر اخره پورې هغه نه پس به تاسو لاولني سر ته راشئ چې کله لاولني سر ته لاړئ تاسو به دا چلو کوئ او زموږ اوس دویمه طریقه چې کوم دی په دغه ویډیو باندې به کلیک کوئ سکرین ریکارډینګ باندې او بره دغلته 3 ډاټ پرې ښایي سیټ کړئ تاسو ته 3 ډاټ ښکاري په دغه 3 ډاټ باندې به تاسو سمپل په دغه 3 ډاټ باندې به تاسو سمپل کلیک واخلئ چې په دغه کلیک واخلئ په دې کې به تاسو دا ډوپلیکیټ کوئ صحیح شوه په دغه ډوپلیکیټ باندې به کلیک واخلئ دا به تاسو سره ډوپلیکیټ شي چې کله تاسو سره ډوپلیکیټ شو دغه یو ویډیو نه دا دویمه لاندې چې کومه ویډیو ده دا کومه چې موږ ډوپلیکیټ کړه لاندې دغه باندې به کلیک واخلئ دا به لږ راغټه کوي معمولي دغسې صحیح شو چې دغه شی لږ راغټ کړو تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې به لږ راغټه کوي دغسې هغې نه پس به لاندې خراب شي او اډجسټمنټ ته ډېر کې چې کوم دی اډجسټمنټ باندې به کلیک واخلئ دغه لاولنۍ چې کار مکر دا به راولئ منفي 100 ته صحیح شوه د دې دا کلر چې کوم دی دا به بلیک شي صحیح شو چې کله بلیک شو تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې بیا د وایس چې کوم دی دا آپ کوئ په دغه ساوند باندې کلیک کوئ د دې وایس په آپ کوئ د یو ویډیو وایس به آپ کوئ یا یو به آني صحیح شو ځکه چې په هغې کې تاسو خبرې کړې هغه نه پس چې کوم دی دا کومه چې موږ بلر کړې ده په دغه باندې کلیک کوئ دا به لږ راغټه کوئ لاندې به لاړ شئ کراپینګ ته په کراپینګ باندې به کلیک کوئ او دا چې کوم دی دا به لږ وړوکی کوئ دغسې کراپینګ به کوئ صحیح شوه لږ لږ به یې کټ کوئ د لږ لږ د دواړو سایډونو نه به یې لږ لږ کټ کوئ صحیح شوه هغې نه پس چې کله کټ کړه بیا به دا لږ وړوکی کوئ معمولي چې لږ د لاولنۍ چې کومه ویډیو ده په فرنټ کې چې کومه ویډیو تاسو ته ښکاري د صحیح چې کوم سکرین ریکارډینګ دی چې دغه پکې دننه په منځ کې راشي سیټ ته بارډر غوندې کې لګي تور بارډر صحیح شوه او دغه شانتې کې به تاسو پرېږدوئ هغې نه پس بیا تاسو شروع کوئ چې تاسو خو دا کار زموږ یو دا کار وشو صحیح شوه چې کله دا کار زموږ وشو هغې نه پس به بیا موږ څه کوو په دې کې موږ سره دغه لاندې بلر چې کوم دی ډېر دی دا موږ را کم کړو د دغه ویډیو سره په حساب سره خملګرو چې کوم سکرین ریکارډینګ موږ کړی دی صحیح شوه او دغه سکرین ریکارډینګ کې چې کوم وایس تاسو استعمال کړی د خلکو د طریقه ښودلې د خبرې هم کړې دي چې دا ځای کلیک کوئ هغه ځای کلیک کوئ هغه وایس به اوس موږ ایډیټ کوو نو هغه وایس تاسو څنګه ایډیټ کولی شئ سمپل هغه شان لاولنۍ شان طریقه ده په دغه ویډیو تاسو ته ویډیو ډوپلیکیټ کړی دی خیال مو دی نو په دې کې چې کوم ویډیو تاسو ډوپلیکیټ کړی وو په کوم یو باندې تاسو اواز لګولی کوم بلر کړی وه بلیک کړی وه مکمل بلیک نو کوم باندې چې اواز آن دی صحیح شوه په یو ویډیو چې کوم باندې اواز آن دی هغې هغه ویډیو اواز به لږ تیز کوي که اواز یې روی نو والا که اواز یې تیز نو بیا به یې تیز وي هغې نه پس به لاندې بیا راشئ
دغه ځای کې تاسو په دغه آپشن باندې کلیک کړئ او په دې کې به لاندې لاړ شئ په سټوډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ دا بل وایس چې موږ په لاوله کې کمنټ کړو د هغې په شان دي وایس به تاسو ایډ شي. صحیح شوه. ډېره سمپل اسانه طریقه ده زیات ګران پکې څه نشته دی. د هغې نه پس دلته کې تاسو بله خبره کوم پرایز که موږ دلته کې یو ټرانزیشن تاسو کتلی شئ دغه شانتې کې ټرانزیشن موږ ورکړی دی. صحیح شوه. که مثال طور کې تاسو چېرته کې په لاوله کې ټرانزیشن نه وي ورکړی تاسو کتلی شئ په دې ځای کې تاسو ته زه دلته کې له اخري سر ته ځم په دې ځای کې تاسو دلته کې بیا سمپل یو کار کوئ ټرانزیشن خبره تر وروسته کومه تاسو په لاول دا چل کوئ چې په میډیا باندې به کلیک کړئ او اخر کې چې کوم ویډیو ختم شي بیا په اخر کې یو ویډیو راځي زما په ویډیوګانو کې اکثر دغه آوټ انټرو چې کومه ده هغه تاسو کتلی شئ که چې زه پلی کوم تاسو ته اوس پته ولګي زموږ سکرین ریکارډینګ ختم شو بس په اخر کې زموږ اکثر بیا دا راځي تھینکس فار واچینګ او لایک کمنټس سبسکرایب دا بټن راځي. صحیح شو. دا لیکل راځي نو دغه هم تاسو ځان سره یوټیوب نه ډاونلوډ کړئ شته دی پکې د هغې نه پس چې کوم دی تاسو ویډیو تیاره شوه بیا چې کوم دی اوس دلته کې پکې لا پاتې دي که تاسو چېرې ویډیو غونډه ایډیټ کړه صحیح شوه او بیا تاسو وروسته راځئ په ریورس باندې تاسو وایئ چېرې د دې ځای نه ټرانزیشن پکې تاسو لګولی او تاسو وایئ چېرې د دې ځای نه ټرانزیشن لرې کول غواړئ دې کې صحیح نه دی ټرانزیشن نو لاول خو ورته دا خبره کومه چې لاوله کې ټرانزیشن لګوئ چې هیر دننه شي که چېرې تاسو نه مثال طور کې دغه ټرانزیشن زه ختموم لکه دا ټرانزیشن زما خوښ نه دی دا ما ختم کوو دیس کې تاسو دلته کې لاندې کتلی شئ موږ سره چې کومې دوه ویډیوګانې لاندې سکرین ریکارډینګ ویډیو اډ کړي دي هغه ویډیوګانې په دغه ځای کې لاندې خرابې شوي. څنګه خرابې شوي هغه لول چې کوم دی د سپین بیکګراوند سره په حساب سره وي اوس هغه د سپین بیکګراوند نه مخکې راواخلي د بلې ویډیو ته راواخلي د بلې ویډیو سره شروع کېږي خیال مو دی په دغه ځای کې سپین تاسو کولی شئ دغه سپین بیکګراوند ما کلیک کړو د هغه نه اوس رامخکې دي نو دغه ځای کې زموږ چې کوم دی اوس ګډوډ راغله. صحیح شوه. نو تاسو کولی شئ د بلې ویډیو سره په حساب سره تاسو کولی شئ په دغه ځای کې زموږ د ویډیوګانې چې کومې دي دا دغه ځای نه شروع کېږي نو تاسو په لاوله کې داسې چل کوئ چې خپل ټرانزیشن ښه صحیح په حساب سره لګوئ که چېرې تاسو مثال طور کې بله خبره ته کوم چې دا ویډیوګانې صحیح کوم په دې ځای کې تاسو لاوله کې ټرانزیشن نه وي ورکړی لکه دغه شانتې که زموږ دا ویډیو دې ځای کې نه شروع کېږي تاسو ټرانزیشن نه دي ورکړي. صحیح شوه. زموږ ویډیوګانې صحیح شو تاسو ټرانزیشن نه دی ورکړی تاسو وروسته یاد شي تاسو غونډه ویډیو ایډیټ کوئ تاسو وایئ چې ټرانزیشن ورکول غواړئ نو دې لایز به څنګه ټرانزیشن تاسو ورکوئ پرېس که تاسو چې کوئ چې ټرانزیشن ونه ورکوئ دغه ویډیو چې کومه ده د دې خوا چې کوم د کس چې ولاړ موبایل چې ورسره په لاس کې دی دغه چې په کوم ځای کې ختمېږي دغه نه لږ رامخکې به دغه ځای کې به ویډیو سټاپ کړئ او دغه ځای کې نه به یو سټیکر راواخلئ په لیر به کلیک کړئ سټیکر دغه به راډاونلوډ کړئ لاندې ګټ مور نه په دې کې دغه سټیکر په ځان سره راډاونلوډ کړئ په دغه سټیکر به کلیک کړئ دغه سټیکر به موږ دلته کې ایډ کړو. صحیح شوه. چې کله موږ سټیکر ایډ کړو تاسو کتلی شئ دا لږ راغټوم دا سټیکر په دې حساب کې لګوئ چې دا د دې دوه ویډیوګانو په مینس کې دا کوم جمع د آپشن چې تاسو ته ښکاري د دغه جمع مینس کې لګېدلی. صحیح شوه. لکه اوس زه لږ راغټم تاسو ته ګورئ نیم سټیکر چې کوم دی دې غاړې د ویډیو سره په حساب کې دی دې غاړې دغه ویډیو سره بل سټیکر چې کوم د اخره ختمېږي چې نو په دغه حساب سره دی بل بیکګراوند د سپین بیکګراوند چې کوم دی د حساب ته راغلی دی نو دغه دوه په مینس کې به تاسو دا افیکټ لګوئ. صحیح شوه. نو چې کله دا تاسو لګوئ تاسو زه ویډیو پلی کوم تاسو کتلی شئ نو خلک به وایي چې دې کې تاسو ټرانزیشن لګولی دی خو هغه ټرانزیشن نه وي هغه موږ افیکټ لګولی هغه د ټرانزیشن کار کوي موږ له. صحیح شوه. نو په دغه طریقه سره تاسو که لاوله کې تاسو ټرانزیشن هیر شي نو تاسو پکې وروسته بیا ځان له افیکټ هم لګولی شئ لکه اوس دا ویډیو پلی کوم تاسو ګورئ ما پکې افیکټ ولګوو سټیکر مې پکې ولګوو او تاسو اوس کتلی شئ زموږ چې کوم دی ویډیو شروع کېږي څنګه ښکلی انداز سره شروع کېږي. صحیح شوه. دغه کار زموږ وشو. اوس په دې کې پاتې شو ګرین سکرین ایډ کول لکه مثال طور کې د انسټاګرام دغه تاسو ساس کړی ګرین سکرین ویډیو وي تاسو سره هغه دې ځای کې نه زه راخلم په دغه لیر ما کلیک کوم دې ځای کې نه هغه میډیا باندې کلیک کوم ګرین سکرین ویډیو راواخلم هغه پکې اوس لګوم نو هغه به تاسو څنګه لګوئ دې ځای کې دا اوس ما سره د زما د انسټاګرام چې کوم لوګو ده هغه ما دلته کې نیم دی هغه ما دلته کې په ګرین سکرین کې ساس کړی دی ځان سره په مخه هرې ویډیو کې ایډ کوم تاسو به کتلی مي نو په دغه ځای کې به دغه کروما کې ته راشئ او دې ځای کې نه تاسو دې نه دا ګرین سکرین لرې کړئ اډجسټمنټ به ولګوئ چې ګرین سکرین پکې را نه شي. صحیح شوه. چې کله تاسو اډجسټمنټ وکړو د هغې نه پس دې نه بیا تاسو بیک شئ او دا به تاسو راوړئ په هر ځای کې که تاسو لګوئ دا به دغه شان وړوکی کوئ او بیا به راوړئ که په دغه سایډ کې لګوئ که یاره په مینس کې لګوئ یا دې بل سایډ ته لګوئ یا بر لګوئ نو هغه ستاسو خوښه ده خو زه اکثر په دغه ځای کې لګوم نو په دغه ځای کې به تاسو ولګوئ د هغې نه پس چې کوم دی تاسو اوس وایئ چې دا ویډیو چې کومه ده دا کوم سټیکر چې موږ ولګوو دا موږ مخکې لګوو بل ځای کې نو دغه سټیکر به کلیک کړئ تھری ډاټ به کلیک کړئ دا به ډوپلیکیټ کړئ دې نه به دوه ساس کړئ د یو سټیکر دا یو ګرین ویډیو چې کومه ده دا به دبا ونیسئ دا به بوځئ مخکې به راولئ دغسې په دغه ځای کې به بیا تاسو ولګوئ. صحیح شوه. دا چې کوم دی زړی ویډیو په حساب سره بیا په دغه ځای کې راځي په دې کې بیا ایډیټ کول نشته دی تاسو چې کله بیا ویډیو پلی نو دا په دغه یو ځای باندې دغه
لوګو نیم راځي. صحیح شو. نو که بیا تاسو بیا ډوپلیکیټ کوئ په مخکې بل ځای کې هم لګولی شي، دغه به ډوپلیکیټ کوي مخکې بیا بوتله شي په بل ځای کې لګولی شي. ویډیو په مینس کې فاصله ځای به ورته پرېږدئ او هغه ځای کې تاسو بیا ځان سره ایډ کولی شي. لکه دغه زه بیا ډوپلیکیټ کوم، دا به اوس موږ راوړو مخکې په بل ځای کې به یې ولګوو. د یو ویډیو په دې موږ دغسې مخکې ویسو بل ځای کې دا موږ 3 ځای ولګوله. صحیح شو. د ویډیو په مینس کې. صحیح شو. تاسو کتای شئ پوهېږئ زما په خبره باندې که نه. دغه شانتې په مینس کې به تاسو دغه سټیکر چې کوم دي سټیکر نه دغه ویډیو چې کوم دي دا به لګولی شئ ګرین سکرین ویډیو. صحیح شوه. نو دغه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ، زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس ماله راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای